بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم. خیبر پختونخوا کے دا نگران وزیر اعلیٰ دا پارا دے وقت کے تیاریاں شروع دی اور دا اپوزیشن مسلسل نن دویم ورځ دا چې دا وی اجلاسونه کیږي لګیا دی. پرون بلور هاوس کې غونډه شوې وه، هلته ټول مشران یو ځای شوي وو. نن اکرم خان درانی صاحب په کور کې ټول مشران راغونډ شوي وو او یو بل سره کافي په دې باندې بحث کړی دی چې د هغوی طرف نه کم درې نومونه مخې ته راتلی شي او ولې چې اپوزیشن کې پارټۍ زیاتې دي، جمعیت علماء اسلام دا، مسلم لیگ نون دا، جماعت اسلامی دا، پیپلز پارٹی دا، ANP دا، ټول وخت کې یو ځای کېږي لګیا دي او کوشش کوي چې متفقه نوم د اپوزیشن لیډر طرف نه مخې ته راشي او د هر جماعت نه یا خو یو نوم مخې ته راشي یا هغوی په خپلو کې مشاورت وکړي او نومونه مخې ته بوځي چې هغه نومونه مخې ته راشي چې په هغې باندې هغوی کم از کم خپلو کې اتفاق وکړي. او بل خوا ته د حکومت طرف نه هم دې وخت کې څه اوازه نشته، خو د هغوی هم اجلاسونه روان دي او هغوی هم په دې باندې وخت کې سوچ و بچار کوي چې کم نومونه هغوی ورکولی شي. آیا څوک بیوروکریټ مخې ته راوستی شي یا څوک سماجي کارکن مخې ته راشي، څوک صنعتکار مخې ته راشي، د چا نوم هغوی مخې ته ورکړي چې هغه راشي او هغه بطور کیئر ټیکر وزیر اعلیٰ د خیبر پختونخوا دې وخت کې څوکۍ سنباله کړي. دې راپا تقریبا 3 ورځې ورکړلی شوې وې. پرون سهار په باندې 9 بجې دا وخت شروع شوی دی. نن سهار په باندې 9 بجې یو ورځ پوره شوه او سبا سهار به دا 2 ورځې پوره شي. نو بیا مطلب چې سبانۍ ورځ اخرنۍ ورځ ده، بیا خو به شپه شي او بله ورځ چې کله سهار موږ راپاسو نو دغه 3 ورځې به پوره او بیا به خبره پارلماني پارټۍ طرف ته ځي. خو دا نومونه به مخې ته خامخا راځي، نومونه به ایښودی کېږي او بیا به په هغې نومونو باندې مشاورت کېږي چې طریقه کار څه دی. داسې هم کیدی شي چې نومونه د حکومت طرف نه هم مخې ته راشي او نمونه د اپوزیشن طرف نه هم مخې ته راشي او بیا په هغې باندې بحث وشي چې څه طریقه کار کیدی شي. خو بل خوا ته موږ دا هم ګورو چې وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب د اپوزیشن لیډر سره ناستې نه انکار کړی دی او اکرم خان درانی صاحب نن دا پیشکش کړی دی چې هغه تیار دی چې سپیکر هاوس کې ملاقات وشي. وزیر اعلیٰ هاوس ته به هغه نه ځي، هغه انکار وکړه چې زه وزیر اعلیٰ هاوس ته نه ځم، زه وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب سره هلته نه کینم، که ما سره کینی را دې شي سپیکر هاوس کې یا بل چرته به کینو. سپیکر هاوس د وخت کې ظاهري خبره ده پاکستان تحریک انصاف سپیکر دی، نو هلته هم پاکستان تحریک انصاف دی. خو آیا محمود خان صاحب به هلته لاړ شي، هلته به ناسته وشي؟ دې وخت کې دا ممکنه نه ښکاري، ولې چې د پارټۍ قیادت به دا بالکل هم برداشت نه کړي. څنګه صورتحال دې وخت کې پنجاب کې جوړ دی چې هلته کې نومونه کم مخې ته راغلي وو دا حکومت طرف نه، پرویز الهی صاحب طرف نه او بیا د حمزه شهباز طرف نه. هغه نومونو ما اتفاق ونه شو، پارلماني پارټي ته خبر لاړه او سبا به د هغوی هم د پارلماني پارټي مدت مکمل شي او بیا اوسه پورې د هغوی چې کوم پارلماني پارټي د وخت پوره کړی دی، سبا به د هغوی پارلماني کمیټۍ ته هم وخت پوره شي او بیا به دا نومونه کم چې د وخت کې مخې ته راغلي دي هغه به ځي الیکشن کمیشن ته او الیکشن کمیشن به ټاکنه کوي. خو بل خوا ته وزیر اعلیٰ انکار کړی دی چې موږ به دغه نوم نه منو، هغه وزیر اعلیٰ به نه منو کم چې الیکشن کمیشن ولګوي. آیا خیبر پختونخوا کې به هم دا صورتحال ول چې الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمشنر خو عمران خان صاحب نه مني او معامله هم الیکشن کمیشن طرف ته روانه ده؟ خو بیا هلته کې دا صورتحال کېږي نو څه به کېږي؟ په دې به هم خبره کوو چې خیبر پختونخوا کې څه امکانات دي، څوک راتلی شي او آیا اپوزیشن خپلو کې یو ځای دي یا نه؟ یو وړه شانته مې نه پس تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او موږ خبره کوو لګیا یو د خیبر پختونخوا نگران وزیر اعلیٰ او خیبر پختونخوا کې د نگران سیټ اپ حوالې سره پاکستان تحریک انصاف د وخت کې ټول ریجن کې صدرن ریجن، سینټرل ریجن، هزاره، ملکنډ او قبایل لپاره خپل خپل ریجنل پارلماني بورډ هم جوړ کړي دي او هغوی نه هم درخواستونه غوښتي دي چې 25 جنوري پورې د هر صوبایي اسمبلی حلقې دپاره 3 موضوع ترین امیدوارونو نومونه دې راولېږلي شي. هغوی خپل کوشش کوي خو دې سره سره خبره دا هم ده چې نگران وزیر اعلیٰ دپاره هلې ځلې روانې دي او نگران دپاره ټولو نه پهله خبره کوو چې آیا اپوزیشن په خپلو کې متحد دی او که نه؟ غونډې کېږي لګیا دي، دننه نه خبرونه به روان دي چې هر جماعت غواړي چې د هغه د خوښې کس راشي. خو صورتحال څه دی په دې به خبره کوو. د وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې پېښور کې د جیو نیوز بیورو چیف سینئر صحافی تجزیہ کار شکیل فرمان علی صاحب موجود ہے. شکیل صاحب بہت بہت شکریہ. شکیل صاحب پہلا سوال کافی سمپل سا ہے، نگران وزیر اعلیٰ کے لیے کیا اپوزیشن خود متحد ہے جو یہ 3 نام انہوں نے آگے بھیجنے ہیں؟ فہیم صاحب بات اس طرح ہے کہ اپوزیشن کی آج بیٹھک ہوئی اور اس قسم کی خبریں آئی ہیں
کہ اور یہ خبریں آ رہی ہیں پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ وہ مطمئن نہیں ہے اور ان کی طرف سے یہ باتیں سامنے آئی ہیں کہ اپوزیشن میں سپلٹ ہے. تاہم بیٹھے ہیں. اصل مسئلہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اپوزیشن کا نہیں ہے, اصل مسئلہ حکومت کے ساتھ جو ہے مذاکرات کا ہے. سب اب تک جو ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا میں آپ دیکھیں کہ 40 گھنٹے سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے اور اب تک جو ہے وزیر اعلیٰ محمود خان نے اکرم خان درانی جو کہ اپوزیشن لیڈر ہے, پہلی آئینی ذمہ داری ہے ان کی اسمبلیاں تحریر ہونے کے بعد, جس کا گورنر نے بھی جو ہے ذکر کیا اپنے اعلامیے میں کہ دونوں کنسلٹ کریں اور وزیر اعلیٰ نے خط لکھنا ہے, نام مانگنے ہیں اور ان سے مشاورت کرنی ہے. اکرم خان درانی سے ابھی تک جو ہے 40 گھنٹے یعنی 1 دن سے 1.5 دن سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا, ابھی تک جو ہے خط نہیں لکھا جا سکا ہے. اور یہی ہے کہ تحریک انصاف اس کی بھی سوچ کر رہی ہے کہ یہ خط نہ لکھا جائے. آج تک کی یہی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ تحریک انصاف کہتے ہیں کہ خط نہ لکھا جائے, لیکن آئینی طور پہ ہے وزیر اعلیٰ کو مشاورت کرنی ہوگی. دوسری جانب اکرم خان درانی صاحب کا بھی رویہ آپ کو پتہ ہے اور انہوں نے بھی جو ہے واضح کیا ہے کہ وہ کسی صورت جو ہے وزیر اعلیٰ محمود خان کے ساتھ جو ہے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں نہیں بیٹھیں گے مشاورت کے لیے. وہ اسپیکر کے پاس بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, لیکن وہ صرف نہیں جائیں گے. تو اپوزیشن کی اسپرٹ جو آپ بات کر رہے ہیں اور ان میں کوئی اگر کوئی تناؤ ہے آپس میں جو اپنا ہر کوئی اپنا وزیر اعلیٰ لانا چاہتا ہے, تو میرے خیال میں اس وقت یہ بڑا سوال ہے, کیونکہ اپوزیشن جو ہے متفق ہو جائے گی اور پی ڈی ایم کو جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ عوامی نیشنل پارٹی اور جو ہے ان کی اکثریت ہے, تو غالب امکان یہی ہے کہ ان دونوں کے تجویز کردہ ایک نام میں سے جو ہے وہ ہی جو ہے اس کے چانسز ہوں گے کہ اس کو جو ہے نگراں وزیر اعلیٰ لگایا جائے اگر معاملہ یہیں سے اگر سیٹل ہوا. یہاں اگر آپ ان کا ماضی دیکھیں تو ماضی میں بھی ان کا کوئی اچھا نہیں گزرا پاکستان تحریک انصاف اور پی ڈی آئی کا. گزشتہ مطلب آپ کو یاد ہو تو اس کے اوپر ایک بیٹھک ہوئی تھی اور ایک اتفاق ہو گیا تھا ایک نام کے اوپر, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اس کو سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے اس سے بہت زیادہ اس کام پہ تنقید ہوئی. حالانکہ خٹک صاحب بھی جو ہے اس میں انہوں نے اتفاق کیا تھا, لیکن اس کے بعد جو ہے پاکستان تحریک انصاف نے اپنا فیصلہ واپس کیا کہ ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں, حالانکہ رضامندی ہو گئی تھی دونوں کی اس نام کے اوپر. تو اب اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد جو ہے معاملہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس گیا. تو اب تک کی اگر آپ صورتحال دیکھیں تو سبھی امکان یہی ہے کہ ان دونوں جو ہے اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعلیٰ محمود خان کے درمیان کسی ایک نام پہ اتفاق نہیں ہوگا اور معاملہ پارلیمانی کمیٹی جائے گا, اور پارلیمانی کمیٹی میں بھی یہی غالب امکان ہے کہ وہاں پہ بھی کوئی کنسنسس نہیں ہوگا اور آخر کار جو ہے بال جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کورٹ میں جائے گی, جس طرح پچھلی مرتبہ گئی تھی انہوں نے جسٹس ریٹائرڈ دوست محمد خان کو نگراں وزیر اعلیٰ مقرر کیا تھا. شکیل صاحب, جو آپ نے ذکر کیا کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اختلاف موجود ہے اپوزیشن میں, 4 بڑی جماعتیں ہیں, جماعت اسلامی 20 میں شامل ہے, بلوچستان عوامی پارٹی بھی شامل ہے, لیکن باقی جو 4 جماعتیں ہیں پیپلز پارٹی, اے این پی, جے یو آئی, پی ایم ایل این, آپ سمجھتے ہیں کہ اگر 6 جماعتیں اکٹھی ہو جائیں, باپ اور جماعت اسلامی بھی شامل ہو جائے, تو یہ 6 کے 6 3 ناموں پر اتفاق کر سکیں گی؟ میرا تو اپنا جو ہے ذاتی رائے یہی ہے کہ اپوزیشن جو ہے کسی 3 ناموں کے اوپر جو ہے متفق ہو جائے گی اور اپنے 3 نام دے دی گی. کیوں کہ انہوں نے جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ایک اپوزیشن بھی کرنی ہے اور آگے بھی جا کے ان کے مفادات یکساں ہیں. پی ڈی ایم جماعتیں دیکھتے ہیں کہ وہ اپوزیشن میں ہے اس وقت, تو پی ڈی ایم کی جماعتیں اس وقت یہ نہیں کہیں گی کہ کوئی ایسا نیا جو ہے تنازع کھڑا ہو کہ جس کی وجہ سے یہ امپریشن جو ہے پبلک میں کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں ایک جو ہے متفق ہو کے 3 امیدوار بھی اپنے نامزد نہیں کر سکتے وزارت اعلیٰ کے لیے. تو آپ کی اطلاعات کیا ہے کہ اگر اتفاق ہوتا ہے تو کون سی جماعتیں پھر قربانی دیں گی؟ بڑی جماعتیں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این قربانی دیں گی, یا اے این پی اور جے یو آئی میں جو ہے وہ کچھ چانس ہے قربانی دینے کا؟ دیکھیں, عوامی نیشنل پارٹی اور جو پیپلز پارٹی کی آپ بات کر رہے ہیں تو یہ دیکھ لیں کہ صوبے میں جو ہے ایک اہم آئینی عہدہ ہے گورنر کا, وہ جے آئی کے حصے میں گیا ہے. حالانکہ جے آئی کو مرکزی وزارتیں ملی ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ہے عوامی نیشنل پارٹی کے امیدوار جو ہیں میاں سفار حسین, ان کا نام جو ہے نظر انداز کیا گیا. اور قربانی سب جو ہے عوامی نیشنل پارٹی میں بھی لگتا یہی ہے کہ اس مرتبہ جو ہے باری جے آئی کے کہ وہ قربانی دے گی اور اس نام پہ متفق ہوگی کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی اور دوسری جماعتیں جو ہے دیں گی, اس کے اوپر وہ زیادہ متفق ہوں گے کہ وہ نام ہم آگے دے دیں. لیکن ابھی تک حتمی طور پہ کچھ کہنا ممکن نہیں ہے, لیکن یہی ہوگا. جس طرح آپ دیکھیں کہ عوامی نیشنل پارٹی کی طرف سے بھی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں
اور ان کے سینئر رہنما سے ہماری بات ہوئی ہے غلام احمد دلور صاحب سے، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ لگتا یہی ہے کہ معاملہ یہاں پہ حل نہیں ہوگا اور یہ معاملہ پارلیمانی کمیٹی میں بھی حل نہیں ہوگا، بلکہ آخر میں یہ معاملہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب جائے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ کس کو قربانی دینی پڑے گی، تو قربانی جی آئی کو دینی چاہیے، کیونکہ دیگر جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، بس اس کے علاوہ جو پیپلز پارٹی، انہوں نے جو ہے اب تک صوبے میں جو اہم تقرریاں ہوئی ہیں، جس میں سب سے اہم تقرری جو ہے گورنر خیبر پختونخوا کی ہے، تو انہوں نے قربانی دی ہے اور جے آئی کو راستہ دیا ہے اور کوشش کی ہے کہ اتحاد نہ ٹوٹے اور عوام میں یہ احساس نہ جائے کہ پارٹیاں جو ہیں آپس میں اختلافات کا شکار ہیں۔ اور یہ ساتھ جو آپ بتا رہے ہیں کہ اے این پی کو زیادہ موقع ہے کہ ان کا نام آ جائے وہاں سے، حکومت کی سائڈ سے کیا لگتا ہے آپ کو؟ کیا پاکستان تحریک انصاف خود بے فکر ہے؟ وہاں کی خبریں کیا ہیں؟ ان کی طرف سے 3 نام سامنے آنے کا کتنا امکان ہے؟ 3 ہی آئیں گے یا 2 یا 1 نام بھی آ سکتا ہے؟ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو ہے مشاورت کا سلسلہ جاری ہے اور وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب سے بھی میری اپنی پرسنل بات ہوئی ہے، جس میں مجھے بتایا تھا کہ انہوں نے نگراں وزیر اعلیٰ کے ناموں کے لیے مشاورت شروع کر دی ہے اور اس حوالے سے جو قریبی کردار ہوگا وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو ہوگا، کیونکہ وزیر اعلیٰ جو ہیں ان سے مسلسل مشاورت کر رہے ہیں اور وہی نام جائیں گے جس کو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان بھی ناموں کی منظوری دیں گے۔ تو وزیر اعلیٰ نے جو ہے کام اپنا شروع کیا ہوا ہے، آج بھی جو ہے وہ مشاورت کرتے رہے ہیں، وہ مختلف چند جو ہے بیوروکریٹ سے بھی انہوں نے اپنا انپٹ دیا ہے اور چند جو ہے اپنے سیاسی جو قریبی پارٹی کے رہنما ہیں اور دوست ہیں اور ساتھی ہیں، ان سے بھی انہوں نے مشاورت کی، وہ مشاورت کر رہے ہیں۔ ہماری اطلاعات کے مطابق یہ ہے کہ نام فائنل ہو گئے ہیں، نام انہوں نے اپنا ہوم ورک مکمل کر لیا ہے، اب یہ نام جو ہیں عمران خان صاحب کو بھیجے جائیں گے اور ان کو دیکھا جائے گا کہ وہ کن ناموں کو جو ہے ان کی تجویز کردہ ناموں کو اگر وہ اپروو کرتے ہیں تو یہ نام جو ہے یہ اپنی اپوزیشن لیڈر کو ساتھ شیئر کریں گے اور اپوزیشن لیڈر ان کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اور آپ کی اطلاعات کیا ہیں؟ جو نام فائنل ہوئے ہیں وہ ہیں کون؟ کوئی صنعتکار ہے، سابق جج ہے، سابق بیوروکریٹ ہے، کون اس میں شامل ہے؟ نام نہ لیں، صرف اشارہ ہی اگر واضح ہو سکے۔ صاحب اس میں جو ہے کچھ نام سرکولیٹ کر رہے ہیں، ان میں ریٹائرڈ ججز ہیں، ایک تو ایسے جج ہیں تو یہاں سے پہلے یہ عہدہ نبھا کے گئے ہوئے ہیں، اسی طرح چند بیوروکریٹ ہیں، 2 جو ہیں ایسے امیدوار ہیں جن کے نام آ رہے ہیں، ان میں 2 چیف سیکرٹریز ہیں جن کے خیبر پختونخوا کے سابق چیف سیکرٹری تھے اور انتہائی جو ہے ایماندار اور اچھی شہرت کے حامل وہ چیف سیکرٹری تھے، ان کے نام ہم سن رہے ہیں۔ اسی طرح جو ہے ایڈیشنل چیف سیکرٹری فاٹا کی سیٹ پر کام کرنے والے سینئر جو ہے ایک بیوروکریٹ جو کہ اب ریٹائرڈ ہیں، وہ انہوں نے جو ہے ایون پریزیڈنسی میں بھی کام کیا ہوا ہے، ان کا نام جو ہے سرکولیٹ کر رہا ہے۔ ایک کوئی صنعتکار ہیں، ان کا نام دیا، لیکن زیادہ تر امکان یہی ہے کہ اگر جو ہے نگراں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ہوگا وہ یا تو بیوروکریٹ ہوگا یا تو جو ہے اس کا تعلق عدلیہ سے ہوگا، کیونکہ اگر یہ کسی ایک نام پہ ایون آج ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک جو ہے سابق مشیر معاون خصوصی جو تھے ان کا نام بھی جو ہے لیا جا رہا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی اپوزیشن حکومت اگر سیاسی شخصیت ہوئی تو اس سے متفق ہو سکے۔ وہ اگر متفق ہوئے تو کسی جو ہے بیوروکریٹ ریٹائرڈ یا ریٹائرڈ جج پر ہی متفق ہوں گے، اور معاملہ اگر الیکشن کمیشن کے پاس بھی گیا تو انہیں جو ہے 2 شعبوں میں جو کام کرنے والوں کی لاٹھی نکلے گی۔ معذرت چاہوں گا شکیل صاحب، کل آخری دن ہے اگر ہم لوگ دیکھیں پریکٹیکلی، کیونکہ پرسوں صبح 9:15 بجے ٹائم پورا ہو جائے گا، تو کل آپ کو لگتا ہے کہ یہ نام سامنے آ جائیں گے یا ہمیں پرسوں صبح تک کا بھی انتظار کرنا پڑے گا؟ دیکھیں یہ کہہ رہے کہ آج اپوزیشن کی جو میٹنگ تھی اس میں اپوزیشن لیڈر جو ہے مشاورت کی ہے اور انہوں نے فوراً جو ہے وہ جگہ چھوڑی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ میری اہم ملاقات ہے، میری اس میں ہم ڈسکشن کریں، تو یہی ڈسکشن ہے وہ وہاں پہ گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ محمود خان جو ہیں وہ بھی تیار بیٹھے ہیں۔ اب پہلے تو امپریشن یہ ہے کہ جو ہے خط نہیں لکھا جائے گا، لیکن یہ ہمارے ذرائع کے مطابق ہو سکتا ہے کہ وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب جو ہیں صبح جو ہے رابطہ کریں اپوزیشن لیڈر سے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک ریکوائرمنٹ ہے، یہ اس کام میں ہونا ہے، تو یہی امکان ہے کہ شاید کل جو ہے دونوں جانب سے
نام جو ہے سامنے آ جائیں. وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. انہوں نے پچھلی مرتبہ بھی جو ہے ان کا جو نامزد جو ہے جن کو انہوں نے نامزد کیا تھا نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے, ان کے نگراں وزیر اعلیٰ نہیں آئے تھے بلکہ اپوزیشن نے جو نام دیا تھا ان کا نام آیا تھا. تو یہ ہے کہ کل تک ہو سکتا ہے کہ 6 کے 6 نام جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ان کا تبادلہ ہو, کیونکہ پرسوں آپ والی بات تھی کہ 9:15 بجے جو ہے پورا ہو جائے گا کام. بہت بہت شکریہ شکیل فرمان علی صاحب و سنگا شکیل صاحب ذکر ہو کہ بیورو چیف جیو نیوز پشاور چے دے وقت کے ډیر کم امکان دی. تر اوسه پورې وزیر اعلیٰ صاحب خط نه دی لیکلی اپوزیشن لیډر ته, او چې کله پورې خط نه لیکلی شوی خط کې دا خبر نمونه بلیږي چې دا نمونه دي زما گورنر ته به هم چې تاسو په دې باره کې څه وایئ. اگر رابطه ونه کړي نو اپوزیشن لیډر به هم گورنر ته خپل 3 نمونه لیږي چې دا 3 کسانو باندې موږ اتفاق وکړو. تاسو ګورئ چې څه صورتحال جوړیږي, خو کتل به دا وي چې کم اخرنی نوم ټاکلی کېږي, ولې چې دا 2 جماعتونه دي دوی به خپلو کې ټوله فیصله کوي, خو نمونه 3 تلل دي. 3 نمونو موقع شته چې کوم نومونه لیږل دي. بهرحال دې وخت کې خیبر پختونخوا کې اسمبلی نشته, خو حکومت شته. حکومت مطلب وزیر اعلیٰ شته, کیبنٹ نشته. کیبنٹ کو فیصلې نشي اغستی, نو بیا به څه صورتحالي. الیکشن کله کیدی شي, او چې الیکشن کله پورې نه کیږي د صوبې دغه انتظام به چلیږي څنګه, په دې به خبره کوو یو وړه شان دمې نه پس. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. پرون صوبایي اسمبلی ختمه شوه, حکومت ختم شو, نوټیفیکیشن مخې ته راغی, خو وزیر اعلیٰ صاحب به تقریبا 10 ورځو پورې خپل دغه کار جاري ساتي, ډے ټو ډے افیر به ګوري, او ورسره موږ کتل چې نن مختلف پوسټینګ ټرانسفر مخې ته رالل. چې کوم ایډیشنل سیکرټري ماینز و هغه ډي جي او لګېده, ډایرکټر لوکل ګورنمنټ بدل شو. دا تبادلې آیا قانون مطابق دی یا نه؟ قانون څه وایي چې کله اسمبلی ختمه شي کیئر ټیکر سیټ اپ راشي یا انتخابات ته موږ روان یو, خو تر اوسه پورې د انتخاباتو شیډول نه دی جاري شوی. په دې به هم خبره کوو چې 90 ډیز الیکشن کمیشن سره دی د 90 ورځو کې دننه که مونږ کم پوره شیډول دی هغه تقریبا 50 ورځو پورې جوړیږي چې کله اناونسمنټ وشي او کله د پولینګ ډے راځي, خو دغه باقي 40 ورځو کې دننه کله هم الیکشن کمیشن شیډول جاری کولی شي. خو دغه شیډول جاری کېدو پورې صوبه به چلیږي څنګه, آیا دغه ډیولپمنٹ فنډ استعمالی دی شي, پوسټینګ ټرانسفر کی دی شي, څه طریقې کار دی, په دې به خبره کوو. د وخت کې مونږ سره الیکشن کمیشن خیبر پختونخوا ترجمان سہیل احمد صاحب موجود دی. سہیل صاحب ډیره شکریہ. سہیل صاحب لږ خبر کې یو خدا چې کله هم مونږ خو د ناول کم پروسس کتلې دی, دواړو اسمبلیانو خپل مدت پوره کړو, نو هغه وخت کې پابندي لګېدلې وه چې څه قسمه ډیولپمنٹ کار نشي کېدی, پوسټینګ ټرانسفر نشي کېدی. دا دې وخت کې اسمبلی خپل وخت پوره نه کړ. الیکشن ایکټ 2017 هم راغلی دی, 18 امینډمنټ هم مین کې تیر شوی دی. اوس طریقې کار څه دی؟ دغه اسمبلی نشته, ډیولپمنٹ کارونه به څنګه کېږي او پوسټینګ ټرانسفر به څنګه کېږي؟ ګورې جی فهیم صاحب, تاسو ته دا معلومه ده چې دا کیئر ټیکر سیټ اپ چې کوم وي نو کله چې جوړ نه وي یا به جوړ شي نو د هغې بنیادي کار دغه روټین بزنس یعنې هغه افیرز هغه معاملات چلول وي. الریډي لکه چونکې دې سره مینډیټ نه وي, یو هغه شان اختیار نه وي, صرف د کنډکټ اف الیکشنز هغه د نگرانۍ یا د هغې لپاره چې کوم امور دي هغې چلولو لپاره دا کیئر ټیکر چې کوم هغه بنیادي کنسپټ دی هغه دا دی. دې حوالې سره لکه چې دا کوم تاسو اوس موجوده کومه خبره کوئ چې دغه نه شي جوړ شوی کیئر ټیکر چیف منسټر, نو دا چې کوم الریډي زموږ مخکې چې کوم چیف منسټر وي هغه صرف د هغې هغه چې هغه فیل شي او دا روان چې کوم پورې وزیر اعلیٰ نه راغلی نو دوی به چې کوم د ډیلي روټین امور دي هغه به ګوري او هغه به چلوي. او سر دا دې وخت کې چې کوم ډیولپمنٹ کارونه دي د هغې فنډز وغیرہ هم جاری کیدی شي, پوسټینګ ټرانسفر هم کیدی شي؟
لکه ګوري الیکشن کمیشن خو بنیادی دغه د چې کله شیډول راشي شیډول اناونس شي نو تاسو ته دا پته ده چې دا غي نه بعد بیا دا چې هیڅ قسمه څه ترقیاتي کارونه اول خو دې کولم نشي لکه مثلا مطلب دې چې هغه نشته کنه پاور نشته بالکل چې دا چې وکي او داسې قسم څه هغه مخکې زموږ ته نوټس کې نو راغلي او لکه الیکشن کمیشن اف پاکستان د شیډول د اناونسمنت نه بعد د شیډول دراتلو نه بعد خو مکمل پابندي وي نو فلحال خو موږ په دې بسنه شو ویل چې سکیږي یا نکیږي یا څه شي وي لا خو فلحال هغه فیصله شوی نه چې کېټیکر راشي او امور حکومت چلوي جی صحیح ډیره شکریہ سہیل احمد صاحب تاسو موږ له وخت راکړو څنګه هغوی ذکر وکړو چې کیر ټیکر سیټ اپ چې راشي عبوري نظام روان شي نو بیا به شیډول طرف ته خبره ځي دې وخت کې خو فلحال آئیني چې کوم پروسس دی هغه روان دی خبره لا الیکشن کمیشن ته نه ده حواله شوې چې کله هغوی ته حواله شي نو بیا به نه پس ګورو دې سره سره موږ وګورو چې څومره هم ډیولپمنټ کارونه کیږي هغې کې نه خو د وزیر اعلی کار وي نه په هغې کې د منسټر کار وي دا ټول کارونه اکثر لا بیوروکرسي کوي چې کوم ایڈمنسټریټیو اپروول دی یا هغې کې دننه فاینانشل اپروول دی یا مختلف قسمه د وخت کې منظوریانې دي که د پروونشل ډیولپمنٹ ورکنګ پارټي خبره وکړو ډپارټمنټل ورکنګ ډیولپمنٹ پارټي خبره وکړو چې کوم دې وخت کې دغه منظوری کیږي هغه هم ټول بیوروکرسي کوي هغې کې هم څوک منتخب نماینده نی ناست که کینی ټیک تا ګینې دغه ناسته ضروري نشته دی نو دا ټول پروسس د سره دې وخت کې پیرلل رواني او هغې باندې څه قسمه پابندي هم نشته څه مسله هم نشته مطلب چې د صوبې کار روان دی چې کوم ډیولپمنټ سکیمونه دي هغې ته به فنډز هم هغسې جاري کیږي چې کوم د هغې طریقه کار دی او هم هغسې دا بیوروکرسي هغه څه ګوري سیکټري خزانه فاینانشلي مول ګوري خو قانون د حوالې سره څه وایي دې وخت کې موږ سره بابر یوسفزئی صاحب موجود دی کم چې ایڈوکیټ دی د سپریم کورټ آف پاکستان بابر صاحب ډېره شکریہ بابر صاحب یو خو دا راته ووایه چې دې وخت کې اسمبلی نشته اسمبلی ختمه ده کیبنټ حکومت هم نشته دی چې کوم دې وخت کې زمونږ څومره هم فنډز دي د هغې استعمالېدل یا د ډیولپمنټ چې کوم پروجیکټس دي د هغې منظوري په هغې باندې څه قدغن هم نشته نو دا سسټم به چلیږي څنګه بیسیکلی تاسو خو ټیک ووایئ دا په لومړي ځل داسې وشو چې اسمبلی د خپل مدت ختمولو نه مخکې د ډیزالف کولو دپاره چیف منسټر سمري فارورډ کړه جی نو چې هغه چیف منسټر دغه سمري فارورډ کړه نو بیا هم هغه آرټیکل 224 به ان پلیس دي چې تر څو پورې کیرټیکر سیټ اپ نه راغلی نو موجوده سی ایم چې نو هغه به کنټینیو کوي هغه خپل آفس به کنټینیو کوي چې تر څو پورې کیرټیکر سیټ اپ نه راغلی بیا آرټیکل 224 هم هغه 224 اف د کانسټیټیوشن هم هغه ورکوي چې څنګه به کیرټیکر سیټ اپ راځي هغه کیرټیکر سیټ اپ چې دی هغه ان پلیس شي نو هغه انټرم سیټ اپ د پاره چې هغه 90 ډیز دی چې پرووایډډ دی په کانسټیټیوشن کې چې 90 ډیز کې به الیکشن کیږي بیا کله که تاسو ته یاد وي نو د بېنظیر بوټو صاحب چې کله شهادت وشو نو هغه الیکشن یو میاشت ډیلې هم شو هغه بالکل او جی بالکل نو که ډیلې شي یا د هغې د نور فردر ډیلې کولو دپاره بیا پروکلیمیشن اف ایمرجنسي د هغه آرټیکل 232 پرووایډ کوي چې که په بل څه وجه باندې هغه ډیلې کېږي نو بیا به ایمرجنسي لګي چې د هغې هر سیاسی نظریه لرلو والا خلک یې همیشه مخالفت کوي نو لګي خدا سي چې لکه تر څو پورې چې کیرټیکر سیټ اپ نه راغلی نو دغه سیټ اپ به صرف د منسټران ختم شو خو دا کیرټیکر دا منسټر چې دی د کیرټیکر راتلو پورې به د عمده چیف منسټر وانه دی به فنکشنز کوي بابر صاحب کوم وګورو نو څنګه خبره مکړه چې څومره هم د وخت کې ډیولپمنٹ کارونه دي هغې کې ایم پی اے یا منسټر انوالو نی د هغه ډایرکشن خو وي انفلوئنس خو کوي خو دا هر څه د بیوروکرسي د ساین نه چلیږي سیکرټري ساین کوي ایکس سی این ساین کوي انجینیر ساین کوي چې کوم هلته ډپټي سیکرټري وي هغه ساین کوي ډایرکټر ساین کوي د هغوی ټوله ذمواري وي دې وخت کې هم منسټر خو نشته دی خو شیډول مخې ته نه دی راغلی شیډول کې بیا ډیولپمنٹ کارونو باندې پابندي ولګي پوسټنګ ټرانسفر باندې هم پابندي ولګي نو مطلب دا چې دې وخت کې دوی خپل کار جاري ساتلی شي بیسیکلی عمدغه شانته تاسو ټیک وایي خو څنګه چې آرټیکل 140 وایي چې لوکل ګورنمنت به تاسو ان پلیس کوي جی سر نو دا زموږ یا بدبختی وته وایي یا اگر رائټلی ان پلیس شوی نه دی لکه لوکل ګورنمنت الیکشن شوی دی
یا هغه ناظمانو لا یا ناظمین لا هغه رول نه دی ورکړی شوی. نو که هغه رول هغوی له ورکړی شوی وي نو بیسیکلي دا ډیولپمنټل فنډ چې دی نو دا د لوکل ګورنمنټ ډومین کې راځي. خو انفارچونیټلی زمونږ په سیټ اپ کې ایم پی اے ایم این اے هغه فنډز یوټیلایز کوي د هغه په ډایرکشن باندې سیول بیوروکراسي چې نو هغه فنډز لګوي او چا ورته چېرته وایي چې دلته نالۍ پخه کړه او دلته روډ جوړ کړه او دلته کوڅه پخه کړه نو هغه شانتې پلیس کېږي. خو ادروایز چې دی نو سیول بیوروکراسي شته چې تر څو پورې کیرټیکر سیټ اپ نه دی راغلی. کیرټیکر سیټ اپ چې راشي نو الیکشن کمیشن اف پاکستان به امپاور شي. هغه په دغه شانتې ډیولپمنټل فنډ باندې به دغه ولګي بین ولګي پوسټینګ ټرانسفر باندې به بین ولګي او هغه به لکه اوس دی وخت کې نن هم څه آرډر شوي دي اسټابلیشمنټ ډپارټمنټ لخوا او څه آفیسرز چینج شوي دي نو دا اسټابلیشمنټ ډپارټمنټ کولی شي چې کله پورې کیرټیکر سیټ اپ نه راغلی. بالکل تر څو پورې چې کیرټیکر سیټ اپ نه دی راغلی نو کرنټ وزیر اعلی چې دی هغه به امپاور یا به کنټینیو وي. بابر صاحب لږ په دې کنفیوژن باندې کلیر کړئ د دوه کې لږ کنفیوژن دی. یو خدا چې دا پابندي به د کیر ټیکر راتلو نه پس لګي یا دا پابندي به د شیډول راتلو نه پس لګي. شیډول چې دی اب 90 ډیز کې دنه الیکشن کوي نو شیډول که موږ وګورو تقریبا 50 ډیز دنه پورا ایکسپینډ کیږي چې کله تاریخ اناؤنسمنٹ وي او پولینګ کیږي نو دا 40 دن بیا پاتې کیږي. نو آیا پابندي به د کیر ټیکر سیټ اپ سره لګي یا شیډول راتلو نه پس به لګي؟ دا موسٹ پروبلی چې څنګه ښکاري کیرټیکر سیټ اپ چې دی نو هغه خو لکه اوس لیډر اف د اپوزیشن او سی ایم متفق شو نو نوم به فاینل شي. کای نه شو بیا به زی سپیکر ته که بیا په هغه فاینل نشو نو بیا به زی الیکشن کمیشن ته. خو چې کیرټیکر سیټ اپ راشي نو لیټرلی الیکشن کمیشن ان پاور شي د هغه دا لکه کیرټیکر سیټ اپ چې دا کیرټیکر پیریډ د پاره دی او هغه پیریډ چې دا کانسټیټیوشن پرووایډ کوي هغه 90 ډیز دی. چې 90 ډیز کې به خامخا هم دا شیډول کیږي خامخا به دا الیکشن کیږي او خامخا به نوې سیټ اپ ان پلیس کیږي. نو چې نوې سیټ اپ تر څو نه ان پلیس شوی نو دا بین به دغه به الیکشن کمیشن ایمیډیټ کمیشن داسې شوی دی چې کله کیرټیکر ګورنمنٹ راشي نو ایون اناؤنسمنٹ اف د شیډول اف الیکشن کمیشن په دې پوسټینګ ټرانسفرز په دې سپینډینګ اف د فنډز په دې باندې بین ولګي. الیکشن کمیشن به د خپل بین لګئی او اعلامیه په ډېر شکریہ بابر یوسف زئی صاحب سپریم کورټ سینئر قانوندان او څنګه هغوی ذکر وکړ چې دا دواړه کیدی شي خو دا به کوي الیکشن کمیشن کیرټیکر سیټ اپ راتلو سره هم الیکشن کمیشن پابندي لګولی شي چې بس نور به اوس ډیولپمنٹ فنډ نه استعمالیږي او دا هم کیدی شي چې کیرټیکر سیټ اپ راشي او الیکشن کمیشن لږ انتظار وکړي چې دا موږ به شیډول جاری کوو او چې کله شیډول جاری کیږي کاغذ د لوکل گورنمنٹ وي کاغذ ضمنی انتخابی یا عام انتخابات وي هغې کې پهلنی پیراګراف کې دا خبره منشن وي چې کله پورې پولینګ نه کیږي یا بعض اوقات اخره کې هم دوی منشن کولی شي چې کله کیږي الیکشن سر ته نه رسي تاسو به هیڅ قسمه په دغه علاقه کې که هغه یو ضمني الیکشن یا یو ډسټرکټ کې الیکشن یا پوره صوبه کې دی هلته کې پوسټینګ ټرانسفر نشي کېدی. مطلب بیا فیډرل ګورنمنټ هم خپل امپلایز هلته نشي چینج کولی. کوم چې دی خوا د وفاقي ملازمین دي هغوی به هم نه چینج کیږي صوبایي به هم نه چینج کیږي او د ډسټرکټ کیډر به هم نه چینج کیږي په خپل ځای باندې شي او هلته به ډیولپمنټ کارونه هم نه کیږي. فیډرل ګورنمنټ هم هلته بیا کار نشي کولی. صوبه کې به ټوټل جیم شي چې کله شیډول جاری شي. دا اختیار الیکشن کمیشن سره دی او کله هغه خپل اختیار استعمالوي دا به علی کیږي چې کله نگران وزیر اعلی راشي. یو وړه شنته ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او یوه اصولي فیصله وشوه. اصولي فیصله ورته ځکه وایو چې کوم ځای کې دا رپورټ شوی وه هغوی ورته اصولي ووې او اصولي فیصله دا را چې وفاقي حکومت به مینی بجټ راوړي او د 200 ارب روپو اضافي ټیکسونه به ستاسو او زموږ نه هغوی وصولوي. دغه عوام نه به دغه ټیکسونه دوی اخلي او هغې دپاره به هغوی 80% ګیس ګرانوي او بجلی به هم هغوی ګرانوي تقریبا 3 روپۍ یا 3.5 روپۍ فی یونټ نوره هم. دا یو اصولي فیصله ده ولې چې IMF خوشحالول دي
او څنګه به خوشاله هم ستاسو او زمونږ جیب نه به خوشحالیږي. دا حکومت دا فیصله واغشته، اصولي فیصله ورته ویل کېږي، خو دا اصولي نه ده، دا هغه ظلم دی کوم چې دې وخت کې د پاکستان په ولس باندې کېږي لګیا دی. حکومت تر اوسه پورې مکمل توګه باندې ناکامه شوی دی چې هغه څنګه خپلې خرچې کنټرول کړي، څنګه خپل غیر ضروري اخراجات کنټرول کړي او څنګه هغه خپل انکم جنریشن سیوا کړي. هغوی اوسه پورې هغه ټیکس نیټ هغسې سیوا نه کړ څنګه چې د هغې نه تمه وه. دې وخت کې وفاقي حکومت LCs بند کړي دي. LCs مطلب هغه اجازت نامې چې د هغې د لاندې مختلف کمپنیانې د بهر نه سامان راغواړي صرف دې دپاره چې هغوی د ډالر قیمت په پاکستان کې درنه کنټرول ساتل غواړي. ډالر د ملک نه بهر لاړ نشي، مونږ صرف دا کنټرول کول غواړو. دغه LCs چې بند دي نو پاکستان ته چې څومره هم د خوراک سامان د بهر نه راځي، که هغه لوبیا راځي، روجې راځي یا غنم راځي، څه هم چې راځي هغه هر څه په کراچۍ پورټ باندې ولاړ دي. هغې سره سره که مونږ خبره وکړو دې وخت کې پاکستان کې د دوایانو دپاره مونږ سره خام مال نشته دی. زیاتره خام مال مونږ د بهر نه راغواړو او هغه خام مال دپاره به هم مونږ پیسې ورکوو، خو چې مونږ پیسې ورکوو نه LCs نه ورکوو نو هغه هم هلته کې بین دی. هغې سره زمونږ څومره هم دې وخت کې انډسټري ده چې مونږ ورته وایو چې جي پاکستان کې به مونږ صنعتي پهیه دې وخت کې ګرځو، د هغې دپاره به هم خام مال، مشینري، ضروري سامان بهر نه راغوستی کېږي، خو حکومت د هغې پرمیشن هم نه ورکوي چې نه مونږ خو د دې اجازت هم نشو ورکولی، ډالر به ملک نه بهر لاړ شي. دا هر څه ایثار دي او وقتي توګه باندې ډېر حکومت خوشحاله دی چې مونږه ډالر قیمت کنټرول کړی دی، خو دغه ډالر قیمت کنټرول کولو په کوشش کې هغوی انتهایی ګراني په پاکستان کې راوسته او دا ګراني به نوره هم سیوا کېږي. اوس هم دغې ولس باندې کوم چې آل ټیکسونه ورکوي لګیا دی هم په هغوی باندې به نور ټیکسونه سیوا کېږي. نوې دې کې دننه ټیکس نه انکلوډ کېږي لګیا دی، نوې خلک په دې کې نه انکلوډ کېږي. کومه اشرافیه دې وخت کې بره ناسته را په خپله دې وخت کې ایوان کې دي یا هغه اشرافیه چې دغه ایوان کې ناست خلکو دپاره هغوی ارڅه کوي، انویسټمنټ کوي، خوشحالۍ د هغوی دپاره اوسه پورې د زرعي ټیکس دپاره هېڅ قسمه اقدامات نه دي شوي. د کسان نه خو ټیکس اخیستی کېږي، د یو عام نوکر پیشه کس نه ټیکس اخیستی کېږي، خو زرعي ټیکس دپاره حکومت سره هېڅ قسمه هغه میکانزم نشته، لایحه نشته چې هغه مخې ته لاړ شي. هغې سره که موږ خبره وکړو نو دې وخت کې وفاقي حکومت صرف ډے ټو ډے افیر چلی لګیا دی. هغه دا وایي چې نن موږ ګزاره وکړو، سبا سره به سبا ګورو. سیاست دې وخت کې په ټاپ روان دی، انتهایی کمزور معاشي صورتحال دی، منی بجټ را روان دی. هغه منی بجټ چې اکثر لبه همدغه وفاقي چې کوم دې وخت کې حکومت دی دوی به تیر حکومت باندې اعتراضات کول چې عمران خان منی بجټ راوسته ولې چې هغه نه ملک نه چلیږي. دغه ملک دې وخت کې دغه حکومت نه هم نه چلیږي لګیا دی. 1 ارب 10 کروڑ ډالر کوم چې موږ ته عالمي بینک نه قرضه ملاوېدلو هم ایثاره شوه. سعودي عرب بیا موږ سره د 3 اربو چې کم قرضه وه هغه رولو ورکړه، خو موږ ته مسله دې وخت کې د نورو پیسو روانه ده. د پیسو انتظام دپاره حکومت سره هېڅ قسمه میکانزم نشته دی، هېڅ قسمه لای عمل نشته دی چې به څنګه پیسې برابروي. هغوی دې وخت کې صرف سیاست ته کار ویلی دی، سیاست کېږي لګیا دی. ملک کې دننه معاشي سرګرمي انتهایی کمیږي لګیا ده. ستاجران دا ګیله کوي چې هغوی ته بهتې دپاره فون راځي. لږ ساعت وړاندې په خیبر کې حمله وشوه، هغې سره لکي مروت کې حمله وشوه. مختلف ځایونو کې امن و امان صورتحال انتهایی کمزور دی، خو حکومت دې وخت کې سیاست کوي لګیا دی. PDM په دې خوشحالېږي چې د عمران خان مونږه 35 استعفې منظور کړې. عمران خان په دې خوشحالېږي چې PDM ته لاره نه ښکاري لګیا ده، هغوی کمزوري کېږي، خو اصل کې کمزوري کېږي دا پوره ملک کمزوري کېږي. یو غریب کس، یو غریب اولس چې کم دې وخت کې خپل کور کار هم نشي چلولی. خوراک دپاره خلک دې وخت کې متاثره کېږي لګیا چې خوراک مونږ څنګه برابر کړو، څنګه دا هر څه پوره کړو. خو حکومت به دې وخت کې دغه 200 ارب روپو اضافي ټیکسونه تاسو نه او مونږ نه اخلي. دا 200 ارب ټیکس ته واخلي خو لګی بیا چرته. دغه یو افسوسناکه خبره ده چې لګي به بیا همغه ځای کې چې کم دې وخت کې مونږ سرکاري ملازمین ګورو چې هغوی دپاره زیات نه زیات مراعات راځي. دې وخت کې چې کم کابینټ کې ناست خلک دي هغې تعداد 70 نه سیوا شو، 80 نه زیات خلک کابینټ کې ناست دي، خوشحالېږي او خپل صرف فایده ګوري لګیا دي چې څنګه مونږ د پاکستان نه زیات فایده اخیستی شو. پاکستان کې دې وخت کې د معاشي سرګرمۍ دپاره هېڅ قسمه پلان نشته، هېڅ قسمه طریقې کار نشته چې هغه څنګه مخې ته لاړ شي. خو پاکستان دغه ملک دې وخت کې خبره روانه ده چې مونږ دا ملک ډیفالټ نه بچ کړو، مونږ به دا ایشین ټایګر جوړو. خو ټیکس نیټ به څنګه سیوا کوو، په چا باندې لاس نشي اچولی چې لاس څنګه به چا ور واچو. خلک به رانه خفه شي، بیا به خلک ووټ نه راکوي. یو غریب کس د ووټ قدر نشته دی، خو بل خواته دا خبرې روانې دي چې مونږ څنګه د ملک کې دننه نورې پیسې راوړو. ډالر قیمت دې وخت کې چې کوم روان دی هغه مونږ کنټرول کوو لګیا یو. ډالر قیمت کنټرول کولو سره ګراني هم کنټرول دي. ګراني دې وخت کې د 13-50 کالو کې ټولو نه هایسټ سطح ته راغلې ده او حکومت نورم ګراني او بیا وایي چې مونږ عمران خان نیازي چې دی هغه د ایوان نه بهر کړ، هغه د ګیم نه بهر شو. شهباز شریف صاحب د
شہباز شریف صاحب دے وخت کې د هغوی چې کوم بیانات مخې ته راځي هغه اکثر له دا راځي چې مونږه عمران خان دې وخت کې بالکل ماینس کړی دی هغه مونږه بهر کړی دی دغه معاشي صورتحال باندې خبره کوو دې وخت کې مونږ سره ډاکټر ذلاکت صاحب موجود دی. ذلاکت صاحب ډېره شکریه. ذلاکت صاحب منی بجټ روان دی او یو ځل به بیا د اولس نه ټیکسونو په لړ کې دا ټولې پیسې وصول کیږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فهیم خان زما آواز راځي تاسو ته؟ بالکل راځي سر. دا خو د IMF کوم چې زموږ د نیګوسیشن روان دی او د 9-10 ریویو کوي نو IMF خپل شرطونه یې کړي نو په هغه شرطونو کې غالبا دا یو هم دی چې تاسو د 400 بلین اډیشنل ټیکسز تھرو منی بجټ ولګوي او چې د حکومت څومره بقایا ټایم پاتې دی نو که دا منی بجټ راشي او دا 400 بلین روپیز دا ایڈیشنل ټیکسز ولګي نو په دې کې به حکومت زیات نه زیات 175 یا نه واخله تر 200 ارب روپو پورې کلیکشن وکړي شي او دې دپاره چې کوم IMF هغه شرایط دي نو یو خو مخکې نه چې کوم ایښي دي ورسره لږ داسې نور هم ایډ کړه چې یاره تاسو سبسډي وډرا کوئ نوي ټیکسونه لګوئ ایډیشنل یوټیلیټیز بل سیوا کوي اوس چې کوم ورته وایي نو هغه دا وایي چې یاره تاسو د بجلی بل چې کوم دی نو دا 7.5 پر یونټ کې دی د ګیس بل چې دی نو دا 50-60% انکریز په دې کې راولي او کوم د فلډ دپاره چې په جنیوا کې ریسنټ ډیمانډ د IMF چې دی نو هغه دا چې په فلډ کم دا جنیوا کې کانفرنس وشو نو دوی دا وایي چې یاره دا کم اعلانات وشو چې تاسو ته به د امداد یا د لون په شکل کې د فلډ افیکټیز د ریهابیلیټیشن لپاره پیسې ملاویږي نو دا پروګرام هم موږ سره شیر کړي چې تاسو به دا پیسې څنګه لګوئ یو ورته دا هم ویلي دي چې په ملک کې فلډ لیوي تاسو ولګوئ چې هغه د 1 to 3% پورې نو دا قسمه شرایط چې کوم دي هغه IMF مخې ته ایښي دي او IMF کدا شرطونه ټول موجوده حکومت پوره کوي نو د دې مطلب دا شو چې په عوامو به مزید بوج پروزي انفلیشن به سیوا کیږي او غټه خبره پکې دا ده چې حکومت ګوما ګو په کیفیت کې دی چې را روان الیکشن ایئر دی او دا ټولې فیصلې حکومت کې نافذ کی نو پولیټیکل لاس په حکومت ته آلریډي په ملک کې پولیټیکل انسټیبلټي ده او موجوده حالات چې کوم هغه د اکانومي دي نو دا غټ کنټریبیوټر چې دی په دې کې پولیټیکل انسټیبلټي ده سیلاب یا نور مسایل دا ایشوز نه علاوه غټ فیکٹر چې دی نو هغه پولیټیکل انسټیبلټي ده. ډېره شکریه ډاکټر ذلاکت صاحب او څنګه هغوی ذکر وکړ چې دا به نوره هم ګراني راولي او ګران لس دپاره وي مالداره کس دپاره نی هغه مزې کوي چرچې کوي او هغه خلک کم چې ګراني راولي په هغه باندې هم خرچه کوي هغه هم په لاس لاندې راولي هغه کم حکومت هم وي همیشه هغه خپل سوچ کوي اولس سوچ نه کوي بیا وایي چې مونږ خلکو مسترد کړو همځکه مسترد کیږي ولې چې د اولس سوچ نه کوي هغه خپل سوچ کوي. پروګرام وخت ختم دی که خدای کړی خیر او ژوند وفا وکړه نو بیا به د ګل پرز ملاقات کوو. د الله په امان.